د همدې موضوع په اړه بحث لرو چې ما سره په باس کې د اطلاعات او کلتور وزارت پخوانی سرپرست وزیر ډاکټر کمال سادات صاحب را سره دی. ډاکټر صاحب سلام، نومونه پر تاسو، وخت مو په خیر. په لومړي سر کې کراشو په پاکستان کې د هغو افغان کډوالو د ستونزو مشکلاتو په اړه باندې بحث وکړو چې دوی هغلته د ملګرو ملتونو عالي کمیشنر او یا هم نورو نړیوالو مرستندویه بنسټونو د سره ځانونه دوی ثبت کړي دي تر څو دوی یو مسؤول هیواد ته ولیږدوي. دوی یو نیوکه دغه لري چې دغه نړیوالو بنسټونو دوی ته کارتونه ویشلي، نورې دوی دپاره تر اوسه پورې هېڅ داسې کوم کار نه دی ترسره کړی. مشکل په څه کې دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر محترم جناب زبی سادات صاحب، ځانګړی سلام تاسو ته، او ډیر خوښ شوم چې تاسو سره خبرې کوم. سادات صاحب ډیره مننه. ټولو قدرمنو لیدونکو ته احترامات. اول غوړم چې د ملګرو ملتونو د مهاجرت یا د ملګرو ملتونو د کمیشنرۍ په عالي سازمان نه څو لنډې خبرې وکم، بیا به د موضوع ته راشو. هغه داسې چې په نړۍ کې اکثره هیوادونه یا ځینې داسې هیوادونه چې هغه لکه افغانستان چې وي، هغه د مهاجرت له شپو ورځو سره ډېر مخامخ شوي دي، او ګاونډي هیوادونه یا د بین الدول دا حق لري چې هغه د یوه هیواد یا د یوې سیمې مهاجرین چې دي هغه ومني. د ملګرو ملتونو د کمیشنرۍ عالي سازمان چې دا هم په خپل چوکاټ کې هغه هیوادونه چې د ملګرو ملتونو غړیتوب لري، ملګري ملتونه د عالي کمیشنرۍ د مهاجرینو دا مکلفیت لري چې که د کور دننه بې ځایه شوي کډوال وي یا نورو هیوادونو ته د کوم هیواد کډوال ځي، د هغوی ټول د کډوالۍ هغه حقوق چې دي هغه ادا کړي. لومړی، که هغه خوراک څښاک ته ځای ضرورت لري، که هغه تمځای یا د اوسېدو ځای ته اړتیا لري، که هغه تعلیم روغتیا ته ضرورت لري، په دې نورو ټولو اړخونو کې دا د ملګرو ملتونو مسؤلیت دی. خو اوس په دې وروستیو 540 کلونو کې یا په دې وروستیو یو نیم کال کې چې د افغانستان نه کوم مهاجر بېلابېلو هیوادونو ته ولاړل، تعداد یې د دې تېرو کلونو په پرتله ډېر دی. دا اوس په پاکستان کې، ایران کې، ترکیه کې، یا ابوظبی کې، یا په لندن کې، یا بلغاریا، یو شمېر نورو هیوادونو کې چې زموږ ستاسو ورونه خویندې هلته مهاجر دي، مکمل حق دی هم د بشر له حقونو نه راواخله، هم په نورو سیاسي حقونو دا د دوی حق دی چې دوی ته ټول هغه حقوق چې دي هغه ورسیږي. لیکن متاسفانه له بده مرغه د ملګرو ملتونو د مهاجرت کمیشنری چې دا هغه مکلفیت چې باید د افغان مهاجرینو په اړوند ترسره کی ترسره نه کوي. دا ستونزه غلی صدات وروسته لاغه لا ډیره شوه او توجه لا کمه شوه کله چې د یوکراین او د روسیې په منځ کې شخې شولانګې پیل شوې. نو د دوی حق دی چې داسې لریون، داسې اعتراض، داسې غوښتنې چې هغه د قانون په چوکاټ کې وي ترسره کړه. بله ډاکټر صاحب، دغه ډول نړیوال مرستندویه بنسټونه چې د دوی موخه او هدف او د دوی مسؤلیت هم همدغه دی چې د کډوالو په دپاره اسانتیاوې برابرې کړي او هغه قانوني چارچوکاټ ورته جوړ کړي، ولې بیا هم یا ناغېړي کوي او یا هم د دوی د امکانات کم دي، او یا هم افغانستان د دوی دپاره یا د افغانستان کډوالو د دوی دپاره لومړیتوب نه دی؟ لومړی، د افغانستان اوسنی حکومت چې دی د طالبانو صاحبانو په ملګرو ملتونو کې رسمیت نه لري. اوسنی کوم جناب فایق صاحب چې دی هغه له افغانستان سره رسمي اړیکې نه لري، یعنی د موجوده حکومت سره. یو د یوه هیواد خلک چې دومره بې سرنوشته شي چې ملګري ملتونه یې هغه کوم یو څوک چې ناست دی هغه په خپل هیواد کې واک اختیار نه لري، او کوم خلک چې په هیواد کې واکمن دي ملګرو ملتونو ته لاسرسی نه لري. ستر بحران دی، ستره نیمګړتیا ده، په منځ کې یې زموږ دغه افغانان سوسي. نو لوی لامل دا دی چې یو طرف ته د طالبان چې دي ملګرو ملتونو سره رسمیت نه لري، بلکې یو بل په ملګرو ملتونو کې ناس کسان له افغانستان سره
اړیکی نه لري. بل دا چې ملګری ملتونه د افغانستان د مهاجرت نه د مهاجرینو نه نور هغه سي توجه نه ورته کوي لکه په 1990 کلونو کې یا څو میاشتې وړاندې چې دوی ته یې کوله. یو خو مې د یوکران مسله اوس تازه درته یاده کړه. بل دا چې د افغان مهاجرین په ایران، پاکستان، یو شمیر نورو هیوادونو کې د 35 کاله نسلونه هلته پیدا شول او رلوی شول. که ستاسو هدف د پخوانیو مهاجرینو وي هغه ځان ته مسله دی ښاغلی زبي، که ستاسو هدف د اوسني مهاجرین وي په دې به بحث وکړو. ډاکټر صاحب، د نړیوالو مرستندویه بنسټونو کې د فساد موضوع ستاسو په نظر باندې تر کومه ځای پورې د ډېری داسې موضوعاتو مخه ډب کوي؟ فساد په دغه ادارو کې شته چې د هغو کسانو پر ځای باندې چې دوی واقعا متضرر وي او یا هم دوی مستحق پېژندل شوي وي، د هغوی پر ځای باندې نور افراد، اشخاص یا په واسطه هم یا د نورو موضوعاتو له امله غلطه معرفي شي؟ یو دا چې ځنې خلک مهاجرتونه کې د سیاسي ستونزو یا د سیاسي ګواښونو له امله، ځنې خلک مهاجرت کوي د اقتصادي ستونزو، د غربت یا په هیواد کې نورې داسې ستونزې چې هغه تر ډېره طبیعي ستونزې وي یا داسې ستونزې وي چې هغه دوی په خپل هیواد کې اغړتیاوې نشي پوره کولی. هغه کسان چې هغه سیاسي ستونزې لري، ویره لري، د هغو کسانو په منځ کې ځینې داسې ډلې ټپلې دي چې ځینو هیوادونو سره ډېرې قوي اړیکې لري او د هغې ډلې ټپلې هغه کسان چې دي هغه په اسانۍ سره قبولوي. لکه مثال به یې درته وښیم، پلنۍ ډله راواخله، پلنۍ ډله راواخله یا پلنۍ ګوند تنظیم راواخله. ځینې داسې کسان دي چې هغوی هغه سیاسي ګوندونه چې دي هغه هم کمزوري وو په افغانستان کې، نو هغه کوم هیواد سره چې قوي سیاسي اړیکې نه درلودې تر ډېره دوی په یو داسې ځای کې پاتې دي. مثال به یې درته راواخلم، اوس په دې وروستیو 15 کلونو کې چې کوم ځوانان سیاست ته مخه کړه او څوک مینار شول، ولیان شول، وزیران شول، ځینې په ترکیه کې د ما سره خو تماس نیسي د همکارۍ یا د نورو، نو هغه تر ډېره لاسرسی نه لري. بله دا چې هغه مدني فعالان یا ژورنالیستان یا ځوان سیاسي نسل، مثال زمونږ د ځوانانو پارلمانو د ټولو ورځ ځوانان مونږ ته ټلیفونونه، میسیجونه، خو مونږ په یوه پروسه باندې کار ورته پیل کړی دی. امید لرم چې یوه حد پورې بریالی شي د ځوانانو پارلمان دپاره. لیکن دا ستونزې وې چې سیاسي ستونزې وې چې ځینې هیوادونو سره سیاسي اړیکې نه لري، د ځینې هیواد کسان چې دي هغه په دې بله برخه کې راځي. نو مهمه خبره دلته دا ده چې که څوک سیاسي ستونزې لري، که څوک نورې ستونزې، امنیتي ستونزې لري، باید دغه ټولو ته په یوه سترګه وکتل شي، خاصتا ملګري ملتونه یا هغه هیوادونه چې هغوی سره ځینو کسانو کار کړی دی، زبي صاحب یا ترجمانانو لا هغو سره امنیتي ادارو کې وو یا ورسره مشاورینو یا په شرکتونو کې ورسره کار کړی دی، په یوه نه په یوه طریقه تړاو له هغوی سره لري، اوس ځینې هغه اړوند هیوادونه هم هغوی سره هغسې توجه چې باید ورته کړی وای او د خلکو توقع وه او داسې باید شوي وای تر ونه شو. ډاکټر صاحب، د اسلامي امارت مشرتابه همیشه له هیوادوالو دې غوښتنه کړې ده چې په خپل هیواد پکې پاتې شي او هیواد ته ستا ضرورت لري او دوی به دلته په دولتي اډانه کې دوی ته د دې زمینه برابره کړي تر څو همدلته کار وکړي. خو مونږ او تاسې ګورو چې په جوپو هیوادوال له افغانستان څخه وځي، په ډېرو سختو ستونزمنو لارو ځان ته غوره کوي، خو په افغانستان کې نه پاتې کېږي که یو فیصد امکانات هم ولري. څه باید وشي؟ آیا دغه کډوالي او دغه مهاجرتونه د افغانستان د حل لار کېدلی شي او که نه باید په بدیلو لارو باندې فکر وشي؟ لومړی دا چې زه د ځوانانو مهین پاتې شوی یم، د اطلاعات و کلتور وزیر چې اطلاعات د دې وزارت په چوکاټ کې راځي، نو د ځوانانو د دغه غیر قانوني د تیښتو په اړه، سفرونو په اړه یا د قاچاقبرۍ لارو په اړه ډېر معلومات. لومړی خو له ټولو ځوانانو غوښتنه کوم چې تاسو پاتې شئ په افغانستان کې،
او په دې قچکی لارو باندې په دې مرګونو لارو باندې هغه سي توقعات یا فکر چې دوی لري هغه هدف ته نشي رسیدای او دا قاعده یې کالار نه ده په نورو قانوني لارو چارو دی غور وکي. بل دا چې کله چې یو نظام یو څوک یو ډله ټپله یو ځای ته ورسیږي مونږ هم دا نارې وهلې چې تاسو په افغانستان کې پاتې شئ ځوانان دا پروګرامونه ورکشاپونه سیمینارونه به جوړول ځوانانو ته په فکر ورکوي چې د افغانستان نه موځي. لیکن ځوانانو به ویل چې ښه نه وزن زما د تعلیم مسله څنګه ده، زما د صحت مسله څنګه ده، زما د کار مسله څنګه کیږي، زما د خوراک څښاک مسله څنګه کیږي. خو بیا هم یو څم به دوی ته قناعت ورکول. اوس هم چې کومه خبره شوې ده خلک همدا غواړي چې خوراک څښاک به څنګه شي، امنیتي مسله به څنګه شي، د تعلیم مسله به څنګه شي، یا چې دوی تعلیم کړی دی د دندو د وظیفې مسله به څنګه شي. کچیرې دا قناعت وړ خبرې وي قناعت ورکولی شي بیا خو ښه خبره ده. او دا په دې هم دلالت کوي چې دوی هغه کسان چې له افغانستان نه وتلي دي یا له افغانستان نه وځي دوی ته یو ډول ښه راغلاست وایي یا بلنه ورکوي چې افغانستان ته راشي. لیکن په کار داسې دی چې دوی د مثال په ډول ځینې کسان په دندو ګمري، ځینې کسان چې نورو هیوادونو ته تللي دي هغه ورغواړي، یا دننه په افغانستان کې چې کوم کسان دي هغوی ته داسې یو حرکت وکړي چې هغوی عملاً په یو ځای کې ولیدل شي. او تاسو ډاکټر صاحب راغلي وای کاب افغانستان ته راغلي وای دلته مو د اسلامي امارت له مسؤلینو سره په دغه موضوعات باندې بحث وکړو، د ځوانانو مشکلات ستونزې مو سره شریکې کړې نم کړې، د دوی ځواب څه و او تر کومه ځایه پورې مو داسې ځوابونه ترلاسه کړل چې هغه د راتلونکي د پاره سړی کولی شي هیله من کړي؟ زه خو په دې مسله خبرې کول نه غواړم. زما نه خو نه چا پوښتنه کړې ده، نه چا لیدلی او نه مې څوک لیدلی دي. بس عادي شخص رکان خپل کسان ملګري ورستان ورونه موټر کې کېناستو لاړو. اول مې د خپل مور پلاک مبارکو دعا وکړه، نور خو الله موږ نه چا پوښتنه کړې چې څوک یې څنګه راغلی یې څه مسله ده، نه چا پېژندلې به نه وو یا که پېژندلې وو څه یې راته ویلي نه دي. په هېڅ په دې مسایلو کې زه نه وم، بس لاړم راغلم دلته د ملګرو ملتونو کې ایکو ساک یوت فورم یا د ملګرو ملتونو د ځوانانو د اقتصادي او اجتماعي غټ پروګرام وو، هغې ته رسمن دعوت شوی وم. نو په هغې دپاره مې زه ځان راورسوه، هغې کې مې ګډون وکړ چې ډېر مهم پروګرام. ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب، کور مو ودان، سلامت شئ، چې خوراکي ورسئ. ډېره مننه، آباد اوسئ، سلامت اوسئ.